د پروګرام په دې برخه کې د ناتیه کلام د پاره ز خپل برادر محترم بلبل خیبر پختونخوا محمد عمران مداح صاحب اور سرا شاعر زبیر احمد سائل صاحب تخواس کوم چراشی او استاد سوڑان دی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوصاف مونگ او تاستا په نظم کې بیان کی انشاءاللہ دوی به نعتخوانی کوي هغې نه بعد به بیا د فضل غفار صدیقی صاحب نعتخوانی وي او بیا به ورپسې فضل غفار صدیقی صاحب او محمد عمران مداح چې کوم دی مونږ او تاسو ته جوړه نعتخوانی کوي انشاءاللہ ټول ملګري شوق او محبت سره ناست اوسئ خو لږ راویښ شیخا ستاسو امتحان اخلم تاسو لږ وایئ سبحان الله یو ځل بیا یو ځل بیا جزاکم اللہ احسن الجزا سی ویخ کیا نہیں خواہ شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله العظيم اللہ خوشحالہ کا ٹول ملگری پہ اخلاص پہ من محبت پہ اوچت آواز باندھے درود شریف ہوئے اوچت آواز سرم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. انشاءاللہ یو سو واری ود اللہ د نوم ذکر کو مختصر غونته کې نعتخوانی کوم تاسو بم ستړي او زمون نرستم ملګری شته ان شاء الله غي بنعتخوانی کوي نو ژوندۍ اوسېږي په د سبحان الله او د ماشاء الله په آواز کې ان شاء الله ټول ملګری ښه په اخلاص اول بدا اللہ دا نم ذکر کو ٹول ملگیری برا سرا ویستا سو خواہ خدا کن انشاءاللہ یا ورز دی تیرا پشو مئی کش پل خوابا خدے بکل یا دوی خان خرابا دل تا دم و قدم دوانا پا حساب دی پل غلط پلارا مگتا بی حسابا اپا کیا چی منش اے کا افتاب یا ونی زشی بیا بسکڑی نل خسوری لرا درمی لافتابا اوے پا ازار دا چا رازی مشرخ مانا کم محشر کی خلاصے والیلا عذابا معشوق دا اللہ رب ستا پا مشعولا ڈالی دا اللہ روڑا جبریل پا بسم اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ رب تگران دے ہر چانا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خدے ندا کی دو یقینا دے مدام دو یقین دے مدام دو یقین دے مدام دو یقین دے چچال ورکڑنو طاقت لری حق اولیاء لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ
رب تگران دے ہر چانا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اے شاب شاب وایت دزڑ زندی پی بیایت دزڑ زندی پی بیایت داد د تو ہی دواز فرمان د رسولی خدا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ